دا زه GPS اول خان سکول ته راغلی یم. دا ایگزیسټینګ سلیب دی، کلاس روم نمبر 3. دا زموږ سره چوکۍ چې کوم هغه پوزیشن اوریجنل چې کوم د پولیمو چوکه و نه تقریبا 5 انچي دی، او دا پرنالې ورسره لګېدلي، 2 پرنالې هغه لګېدلي دي، او دا اوس دی خوا موزیک روف ټریټمنټ روان دی. دلته دا زموږ بره ټاپ چې کوم دی دا هغه چوکۍ هغه لاین دی، دلته کې 9 انچ ورکړی، او دا سلوپ چې کوم دی په مډ لیر روف ټایل کې ورکړو، په خاورو چوکه کې کنه مخکې نه، هلته 5 او دلته کې 9 انچ 4 انچ سلوپ پکې ورکړو. نو سر دی په سلیب کې سلوپ نو ورکړی، اوس دلته موزیک روفینګ روان دی او سلوپ انالیسس زه کوم کانټراکټر سره. نو سر اوس دلته کې چې کوم دی موږ 1.5 انچ سلوپ ورکو، او هغه ته چې کوم دی شاته زموږ ډرین دی، نو پرنالې به ورته جوړو. د ایریا کې موزیک سر 5 انچ راځي. نو سر سلوپ چې مینټین ساتو دلته کې به زموږ اوس موزیک 5 انچز راځي، او هلته به 2 انچ راځي چې هلته ایگزیسټینګ پرنالې شته، هغه بند دی، موږ ورته نوې جوړې کړو پیراپیټ وال کې. نو هلته به زموږ بیا موزیک 2 انچز راځي، هلته 2 انچ شو او دلته کې 5 انچ شو، او سنټر کې به ایوریج کې موږ سره 3 انچز کې. نو زموږ سلوپ هلته کې برابر شي، هلته مخکې سلوپ مسله وه سره، هغه ورته ما هلته کې ریزالو کړه. السلام علیکم. GPS اول خان سکول .2